هاي پښتون کنه، پښتانه خره دي، پښتانه جاهل دي، پښتانه چې پوهېږي په دې کې به 1000 کاله ولګي، دنیا به ختم شي خو پښتون به پوه نه شي، فلانا ډنګرا. دا ټول فریزز، دا سنټنسز موږ اورو، صحیح ده. دا سټیټمنټس کوم دي، دا سنټنسز بار بار ادا کول د دې سره په یو قوم باندې ډېر غلط اثر پرېوځي. دوی ته سوشل سټیګما ولګي، یو ایمیج په دوی باندې یو ټیګ ولګي خاص، چې بس دا جاهل قوم دی، دا نه پوهېږي. که په دغه قوم کې ډېر تکړه خلک وي خو هغه ټول پکې کریش شي، ختم شي، بولډوز شي دغه ټول خلک ورسره د یو څو کسانو د وجې، د یو څو کلماتو د وجې په دوی باندې دغه اثر وشي. یو ټکی د سمیر کمپین. سمیر ویلی شي بدنامۍ ته، او کمپین ویلی شي خورېدو ته، تبلیغ کوو ته، پیلاوول، یعنی بدنامي پیلاوول. اوس د بدنامي به د چا د وجې وي، یو څو کسان به وي، خو د هغې د وجې ټول قوم بدنامېدل، دې ته سمیر کمپین ویلی شي. یا دې ته سټیګمټایزیشن، بار بار یو غلط امیج بار بار ریپیټ کېدل، بار بار یو غلط سنټنس ریپیټ کېدل. یا ورته ډیمونایزیشن هم استعمالولی شي، یا ورته سټیریوټایپنګ هم استعمالولی شي. سټیریوټایپ یو بیډ کریکټر دی، یعنی څوک کس دی یا وړوکی غوندې ګروپ دی یا کمیونټي دی، د هغې کمیونټي د وجې، یعنی هغې بیډ مینر د وجې ټول قوم بدنامیږي، لګیا دی. سټیریوټایپنګ د دې کېږي. د دې اثرات څه دي؟ اثرات یې دا دي چې ته به ریکوګنایز شي، د نیشن یعنی دا قوم به ټول وپېژندل شي، نور قومونه به وپېژني چې وایي دا خو رښتیا ډېر پولرایزډ خلک دي، دا خو رښتیا ناپوهه دي، دا خو الټریټ دي. حالانکه چې دې قوم کې به ډېر سټرګلینګ والا خلک دی، به ډېر سټرګل کوي، کوشش به کوي د بهترۍ دپاره، خو دا د دې هغه بهتري به ختمه شي، هغه افیکټ به ختم شي، اثر به ختم شي. ځکه چې بار بار پکې انټرنلی هم دغه کلمات ادا کیږي، او د انټرنلی کلماتو د وجې او د یو څو کسانو د وجې ایکسټرنلی هم دی ته دغه سوشل سټیګما میلاو شوه، دغه تصویر ورته میلاو شو. اثر به دا وي چې تا ته به څوک جاب نه درکوي، جاب اپورچونیټیز به دې کم شي، په تا به څوک اعتبار نه کوي، مسټرسټ، اعتباري به دې ختم شي، ستا به دننه سیلف اسټیم او سیلف کانفیډنس ختم شي. ته که ما ته بار بار وایي چې مړه خارې که نه، نه پوهېږې که نه، پښتونې که نه، پښتونې که نه، بس زه به انټرنلی به زه ریالایز کړم چې یاره دا خو واقعي ده، بس نه کېږي، دا کار نه کېږي، دا رښتیا ما کې بس چل وي. زه به انټرنل تھنکینګ کوم، سایکولوجیکلی به دا اثر په ما وشي. دې کې جینیټکس انوالو دی په دې خبرو کې، دې ته ایپي جینیټکس ویلی شي. د خبرو د وجې ستا جینیټکس افیکټ کېږي، ستا ډي این اے باندې اثر غورځېږي. لہذا ته بار بار دا خبرې مه کوه، دې سره د قوم بدنامي کېږي. دا کتاب دی، په دې کې هم د پښتون نه ډېرې ګیلې شوي دي. دا ډېر پخوانی کتاب دی، چا لیکلی دی، ډېر دروند کس لیکلی دی. ستا زړګی وچو پښتونه، زړه مې چاوده دی له تا نه، کله سیک په تا سورېږي، مغولی دی بابا کېږي، بیا په تا په جوت خېږي، خلخانه دی ګډه وډه. دا ټولې خبرې پکې پرتې دي. په هنر د ورور خپیمانه، د ګونګټ سوټو کې جاله، یعنې په خپل حال باندې خوشحاله، په ډیران پروت خو خوشحاله. دا زموږ د پلار نیکونو نه دې سړي دا ګیلې کړي دي. دغه ګیلې روانې دي. ولې روانې دي؟ ځکه چې موږ سوچ نه دی کړی چې قوم به څنګه ټیک کېږي، د ځان نه به دا ټیک څنګه ختمو. یو سټیټمنټ دی چې a child's first academy is his mother's lab، یعنی د مور غویږه د ماشوم پیله اکیډمي ده. اوس تاسو ټول سوچ کې لاړ شئ او دا تصور وکړئ چې تاسو ته چې کومه اکیډمي میلاو وه، یعنې ما ته او تا ته، هغه اکیډمۍ ستا صحیح تربیت کړی دی، تا ته څه تعلیم در کړی دی، شعور یې در کې در اچولی دی. زما مور خو د 80 کالو دی، نو هغه خو لکه ناپویه ده، بې تعلیمه ده، هغې خو تربیت نه دی زده کړی، نو چې هغې نه و زده کړی نو ما ته به یې څنګه را کړی. دغسې به ستاسو هم دغسې حالي. موږ اکیډمۍ باندې سوچ نه دی کړی. اوس تاسو د خپل ګاونډ کې سوچ وکئ، تاسو ته پته زه کم طرف ته اشاره در کوم. هغه ګاونډ کې چې دغه ماشومان سبا میندې شي، نو دی به څه تربیت ورکړي ماشوم ته، چې اکیډمي به خپله باندې شاړه ده، نو ماشوم به پکې څه زده کړي. او چې کومه اکیډمۍ کې څوک څه زده کولی شي، نو هغې کې چې کوم سټوډنټ ناست دی، یعنې دا چې کوم چایلډ دی پکې، دا د لرنینګ سوچ کوي. تعلیم څه ته وایي؟ پویه ګوره
تعلیم دې ته نه وایي چې بس تا ته د مخې ته پروفیسر ولاړ وي، تا د BS شروع کړی وي، تا د MBBS شروع کړی وي، بس دغه تعلیم دی. تعلیم دې ته وایي چې ته په دوکې پوهېږې، ته په فراډ پوهېږې، ته په عزت پوهېږې، ته په بېعزتۍ پوهېږې، ته پیسې ګټلی شي، ته نقصان پېژندلی شي، تا ته که څوک دوکه درکوي چې ته انالیسس کولی شي چې دا دوکه ده، که دې کې اتنټیسټي کېدلی شي، ته لرننګ کولی شي، ته ریډنګ کولی شي، ته رایټنګ کولی شي، تا سمج کار کوي، ستا که دماغ ګرم وي چې تا ته دا پته لګي چې زما دماغ ګرم دی، ستا ته د یخو دماغو د فیصلو پته لګي، د ګرمو دماغو د فیصلو د ته پته لګي، ته پیسې ګټلی شي، ته انویسټمنټ کولی شي. دا ټول خبرو ته دا چې ټولې خبرې راغونډې کړي دې ته تعلیم وایي، دې ته علم وایي، دې ته شعور وایي. دغه څیزونه خو موږ چې ته 50 کاله پس زده کړو، په کاره چې دا موږ په 20 کالو کې دا ټولې خبرې زده کړې وي. ما سره خو دومره ټایم نشته 50 کالو کې خو زه مړ کېږم چې زه مړ شم، ما ته هر څه زده شي. اکیډمي زموږ شاړه ده، ځکه چې اکیډمي چې موږ ښه کوو نو بیا موږ ته غیرت راوچت شي چې پښتون غیرتیان دي. غیرت موږ دې ته وایو چې زموږ زنانه دې د دوکاندار سره خبرې ونه کړي، ټیک شو، ښه غیرت دی. زموږ دوکاندار د موږ زنانه دې په بازارونو کې نه ګرځي، بهر دې د کوره بغیر اجازه ته نه وځي، ټیک شو، هېڅ خبره نه ده. خو زموږ زنانه چونکې دا خو اکیډمي ده، نو دا چې په خپله شعور وانلي، تربیت وانلي، نو سبا خو د دې غوږ ته ماشوم راځي، نو چې اکیډمي پکې شاړه ده نو ماشوم خو اټومیټیکلی شاړ شو. که وجه ده چې په موږ ته سوشل سټیګما لګېدلې ده اوس چې دا الټریټ دي، دا جاهل دي، دا پولرایزډ معاشره ده، دا جذباتیان دي، په دوه خبرو دی بس خلک اوچت کی، په هوا دي کی. بیا که در نه څوک اوټونه اخلي، که څوک در باندې رسټورنټ وکولاوي، که څوک در باندې سپری خرڅوي، ځکه چې انالیسس خو ته دلته کې کوې نه چېرې زه چا څنګه روان کړی یم، دا سوچ خو ته نه کوې، نو هغې د وجې موږ دوکه شو. لہذا د ځان نه به دا سوشل سټیګما هم لرې کوو. د ډیمونایزیشن چې کوم دی، ډیمونایزیشن دغه چې یو سټیریوټایپ، یو کرکټر زموږ دپاره خلکو ساتلی دی چې بس دا جاهل دي، دا هاسټایل دي، جذباتیان دي، د جګړو والا خلک دي. دا خبرې زه ځکه کوم چې موږ په دې پارکونو مارکونو کې تاسو به دا حالات لیدلی وي، ټول په دې کې به میکسیمم پښتانه وي. دا ولې دوی په ذهن کې دا تصور ساتلی دی چې مړه ورکې که بس هسې موږ ته خلک وایي چې دا جاهل دی، یا دا جګړمار دی، یا دا جوش و جذبه ده پکې، جنون دی پکې، پرېږده ور وایه چې چا چینچیان ور اچولي وي، چا لوډرې ور اچولي. ټیک ده، خوشحالي ایکسایټمنټ حق دی، اختر که خو به دغه څیزونه کوې، خو اوس بل کوم دا ته په کم نظر باندې ګوري، یا ته چې کوم کرکټر یا څومره حد پرې ځې، دا لیګل دی، دا په کار دی د معاشرې کې، او که نه څوک د سره سوشل بانډنګ هم نه کوي معاشرتي توګه باندې، معاشرې کې در سره څوک دومره خاص تعلقات هم نه ساتي، نور قومونه بیا مسټرسټ پیدا شي د دغې د وجې، سټیریوټایپنګ د وجې، د لسو کسانو د وجې 10 لکه خلک بدنام شي. په یو کپنۍ کې یو پښتون کس غلا وکړي، دوکه وکړي، ډاکه وکړي، ولاړ شي، پټ شي، بیا دغې کپنۍ ته 1 لاک پښتانه لاړ شي، CV ګانې ورته اوسي، ښه تکړه تکړه پښتانه وي ورسره، ښه ایکسپیرینس وي د هغه پښتنو، او دغه CV ګانې دی ته په ټیبل باندې کېږدي منیجر ته، او چې منیجر څنګه کولاوي د پښتون د لرې کوه، غورځوه بالټۍ ته، غورځوه لرې کوه، ځکه چې هغه یو کس د دې سړي سره دوکه کړې ده، او دغې دوکې د وجې په دې ټول قوم باندې ټیګ ولګېدو. دې ته سټیریوټایپنګ ویلی شي، ډیمونایزیشن، سمیر کمپین، بدنامي خورئ. دغه یو کس بدنامي خوره که په ټول قوم کې، دا بدنام شو دا ټول قوم. د ځان نه به دا انټرنل سټیګما په دې باندې ختموي چې بار بار به ته دا کلمات نه وایې چې هی پښتون یې که نه، پښتون یې که نه، ختم یې که دا کلمات. چې کله ته دغه کلمات ختم کړي، دغه سټیټمنټس بار بار نه وایې، نو ستا کې چې دننه کوم ګډ کوالټیز دي هغه به پولیش شي، هغه به راووځي، ځکه چې هغه ماسک شوي دي زموږ د دې بار بار د دې کلماتو د وجې. که ته ما ته وایې بار بار جاهل یې که نه، جاهل یې که نه، جاهل یې که نه، ما سره که هر څومره اکیډمیانې وي هغه به ټولې ماسک شي، ختمې به شي، پټې به شي، اثر به ختم شي، ځکه چې زه په دغې باندې مشهور یم، په دغې سټیټمنټ جاهل جاهل جاهل. دغه اوازونه چې په ما باندې کم شي، نو زما دا سکلز به راوچت شي، دا به انماسک شي، هغه به ماسک شي او دا به انماسک شي. دا په دې غور باندې غور وکړئ، او چې کله زه انټرنلی ځان سیټ کړم، ایکسټرنلی به زه اټومیټیکلی سیټ شم. دغه چغې دا غوا به ختم شي. مهرباني.